کیلاش دا مونږ دلته وټړو خو د دې دا مقصد نه دی چې یاده تاسو را وښلوي یا ولې جټکی ورکو یا کور ته وړي صحیح دی چې څوک شي بس دا دې لپاره دی چې خلک پکې وبس کنه دلته سټوډنټان پکې وبس صحیح شو په کار خدا ورش ډیپارټمنټ لري چې کولر راوړي خزي اوبله ته وټوستړو کنه بس دې دو دې ته مو وټړه ها بس طبيعه من څه ونه راځي مکه مکه ځان دې دا وسیګه اکبر امین سیب کاردانې دی د ورکس ډپارټمنټ چې لګی دا د ورکس ډپارټمنټ دی اسلامي کالج کنه نو دا ګورین دې ته یو پیپ لګي په کار چي دا التوي دا اسی بیګی دا وګونه خراب کیږي یار لګی دا نه نه کو حال دی دا ورکس ډپارټمنټ انکمپیټنت او ایر ریسپانسیبل نه دی دې دا ګورې دا وال نه ما چې وي خو یې خبره وګوښ چرته زیزا دا وینې ویلا سو پی و خمس تڑے ستڑے یم ویلا سو پی و خمس تڑے ستڑے یم مینا کی دیاتی او بو وڑے او ایمہ می کورتا و دا کورتے تو نیم او یوم کرشن بشم زنی او ایمینا غوالم ز غوالم لکھولنا سوال یم لا خبر سین